بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده تفسير بدي مبارك السلسلة كي من ده سورة البقرة دوسل ويختم يوسل ويختم نمبر آيات ترسيد له. بدي أخريني آيتونو كي ده سل ويختم نمبر آياتنا بيا خطاب شروع شيهو بني إسرائيل تا. بني إسرائيل سوك تي دي برون باش شيهو أبوي تا أغا نعمتون الله را يدي اگر احسانات و تعالی را یدی کم احسانات چی پی اللہ کردی کم نعمتونی چی ولور کردی دا دید پارا چی دمر احسانات تسر اللہ کردی نو هل جزاؤ الاحسان الا الاحسان چی اللہ دسر خکردی تاسو بید آگا بندگی کوئی کر او ممنکر کی گئی دا دی کتاب نا چی تاسو حقانیت پیجنی دا غشان اگوی منکڑی شیوی دا دینا چی دا اللہ دا آیتونو پا مقابلہ کی دنیا مغورکا ہوئی اس بلی عمرز بینی گی دا گوی چی اللہ دا غینا منا کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تلبسوا الحق بالباطل او مگر وڈ کوئی حق دباتل سرا و تکتم الحق او مپٹوئی حق و انتم تعلمون او حال دا چتا سپوئی گئی دیکھ دو بیماریانی دا گوئی ذکر شو یو خو یہودو کی دا بیماری و خصوصا چاوئی با حق دباتل سرا گر وڈ کوئی او دوے مدہ چھے حق بے بلکل پٹھو دیکھ فرق دیکھا سو کوئی چھے حق دا باطل سر گڑ وٹ کول او حق پٹھول پہ دیکھ فرق سر ہے فرق دا دے چھے گڑ وٹ کئی دیسی چھے حق ہم بیانی باطل ہم بیانی نو کلے چھے پہ منس کی دا گڑون راولی او دے یوبل سر گڑ وٹ کی نو پہ دی سر بیا اوری دن کی دوکہ کئی او یا بلکل دیسی کئی چی حق بلکل پٹ کی دا سر بیانین او دا دوان بیماریانی پا گوی کیوی خلق بے گمراہ کول عوام بے گمراہ کول نو باطلی شبہی او کمزوری خبری بے اترا مخیط کولی دا غید لیسے بے خلق دا حق ناراول او حق او باطل بے ہوتا گڑ وڈ کرو نو اگوی بے بکی حق ایران کرو جو سووے او یا بے بلکل حق پڑ کو او دا مرض زمانگ دا زمانی پا گمراہانو کم دے اگا نام نہاد مولیان چاوی دا سوچے دین تابداری نکے دا قرآن و دا حدیث ناوی دا عوامم دا غشان دوکا کئی سب کے حق بیان کی نو سب باطل و خبر و تکول گڑا وڑا کی دا باز رائشی منگ تا دا وی نانوی گورا پلانی خبر خنو اکڑی کچر تا منگ دا باز مولیان دی خلکو تیسی و غر جوڑ کلی کل سلفیان بچا پوری ون خلی دا سڑی دی سید کسی چل لی وی دا پلانی ورس پلانی خبر اکڑی و اکی او خبر او لراؤنی سی چی دا خبر دا روغ کڑی ون دا او خبر خوی روغ کڑی و خود دی دا چی غلطی کڑی دی تو گرد سمر دی او دا دا گمراہ مولیان و عادت تی چی صبر تا حق ہوئی صبر تا باطل ہوئی او دا غشان با دی گمراہ کی وستا تا سوچے باطل خوم نو بیانی زکی جی بیا خو بی تم بیا سن سب پوئی گی با عوام کم علم دی او دو مردے چھے سوچے باطل باندی پاکی باز بیا پوشی چھے دا خود دے بلکل بگڑ ووڑو سر دے اس کتا سو خیال کڑے یو کس ہم دا نوی چیز قرآن و حدیث نمانم
دی گمراہانو کی سکدہ ہوئی یو نو بلکہ بیان شروع کی بدی چی منگا جی قرآن و حدیث منو منگا قرآن و سنت منو دا بازو دی حدیث تکی سر دشمنی دنو سنت ہوئی دی منی بدا عوام دو کش چو بھئی مولی سے خوئی چی منگ دوانا منو او بیا بھی شروع دی اخپلو کی نو حق بدا باطل سر گڑ وڑ کی او دا ہر چا ہر خبر غلط نہیں دام غلط خبر دے لکا باز رایشی دا صفت بکی پلانی مولی سیم کی دا کار خد دا خبر خکڑے و دا خبر خکڑے اس گور اللہ منگ پا دینی مکلف کڑی چی تد دی مولی سیم صرف اگر خبری بیناو منگ خود دیر پار اللہ نیو مکلف کڑی ہاں خود دا زیموری اللہ منگ لرا کڑی دا کچا غلط بیان کرنو غلط دا بولا غلط ہوئے اس کا منگ دے یہود و نصاراو دے خبرو تو گرو ولی دے توری خبری غلطی دی کنے سبب کی صحیح دا اگر باز صحیح دلاز ہوتا دی سی دا گویا غلط ہونی چی ماب کوئے نو دا دے عوامو غلط خبر دے چی یار پلانی مولی سب خو پلانی خبر صحیح کردے ہو پلانی صحیح کردے ہو مقدا نہیں بیش دا اگر توری خبری غلطی دی کتا چرتا دے مولا کتاب یاد کچی دا کتاب صحیح ندے او پا دی کی چی دے غلطی او کمزوری خب مسئلی دی ننوی پلانی خبر خوب پکی دا قرآن نلی کلی دا نمو خدا ندی ویلی چی دا علیف ندی یا پوری باقر طوری غلطی مسئلی بیانی خو غلطی بکی بیان کری دی چی عوام پاگی نپوی کی نو اللہ دیزی که بنی اسرائیلو تاوی چی دا بیماری با دزان نداری کوی دا حق با دا باطل سر نگڑ وٹ کوی خب کل یونیم کس دیس چلو که چی دا حق بلکل پٹ کی سوچ باطل بیانی دام بیماری دا نو دا دوانا خبری با دا زان نداری ساتی او دا خبر یاد کی چی قرآن کی چی کم خبرم بیان چی دا منافقان مبارکی یا دا یہود و نصارا یا دا زمانی دا مشرکان نو دی کی نصیحت منگ تی زمانگ دا عبرت تا پارا خبر کی دا بنوئی چی اس سڑے دلتا داوئی چی دا خبر خوب بنی اسرائیلو تا اللہ کردی دا نو منگ خیر دے منگ دے حق دے باطل سرا گڑ وڈ کوزے کہ چی خبر دا گوئی ونا اللہ چا گو تکی خو منگ تے ہو رہی کنا چی گورا پا گوئی کی دا بیماری وا نو دا گوئی کشرانو تا نصیحت شو دا گوئی کشرانو تا او اے امتا دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا سبیم دا جانے داری کئی و انتم تعلمون او تا سب پوئی گئی مانا دا چی تا سب پوئی گئی چی سمر قبیح کار کوئی ذکر چی اگوی پا تورات کی پا انجیل کی پا آسمانی کتابونو کی دی کارون نمنا کڑیشی ویدی اللہ اتوی تاسو تخبت دا چی دا کار منا روا دا خو بیام لگیا کوئی او دا علا مولیان دا کار کئی او پیران چی کل اگوی دنیا غور کی پا دین باندی منگ دا مسئلہ ذکر کردے و سورہ فاتحہ کی چی یہود سر علم دیرو نو باغوی کی مولیان دیرو داغوی پا مولیانو کی دا بیماریو دا حق بے دا باطل سر گڑ وڑکو کلوے صرف باطل بے دا سر دلاسا دا دی پیسو دلاسا دا دنیا دلاسا دا خپل مقام دا پارا چی دا زہینش او پلانے مالدار دا علانے دا دا پا دا یہودو کی غٹ بیماریو او دا نن سبا غم پا بازو مولیانو کشتی چاہوی دے پیسو دلہ سا مجبور دی حق نیشی بینوالے دے خپل یو منصب نے مجبور دی حق نیشی بینوالے دے کلی دے خان و دے ملک نے مجبور دی حق نیشی بینوالے دے مالدار نے مجبور دی حق نیشی بینوالے دے صرف غریب تا حق بینی خیلم کردے دے بازو کلو کی کچھر تا غریب نگلتی ہوشی دے بے دے جمعی پا خودبکی دے جمعی پا خودبکی غریب بات کی او خان سیب او ملک سیب که دا منزن یو دا منزن و خموزی یو نیم اگنٹی پو ووڑیم خودی بسر تاوی را تاوی پلانی نیشت و پلانی نیشت شرم و حیاء والی نورسی دا مولیان دا اللہ دا دین ندی لکه سنگ چی شیخ ابن عثیمین رحمه اللہ وی علماء پو یو سو قسم دی نو یو علیم شیخ ذکر کرده وی علیم دا خلکو علیم دا خلقو مانا دا چی دے دا خلقو دا مزاج مطابق خبری کئی نو دا مولیان دا خلقو مولیان دی
او ځکه دا خلک وایي وایي زموږ مولوي صاحب موږ به ویي خپل مولوي صاحب ته ووایو دلته یو پیر څه مسله وه موږ به خبرې کولو نو هغه یو راګرم شو وایي زموږ کلي کې مولوي صاحب دی زه به هغه ته وایم هغه به زما دا مسله بیا حل کړي نو دلته ورته پته ولګېدی چې مسله خو زما په خلاف ځي خپل مولوي صاحب ته به ووایو او بس هغه به راله خبره تاو راته وکړي کتاب به وګوري یا که ونه کتي به ما له به پکې سره وباسي نو دا مرض په مولیانو کې هم شته په دې امت په بعضو مولیانو کې چې هغوی د دنیا نه مجبوره وي د پیسو نه مجبوره وي د خلکو نه مجبوره دي او د دې د لاسه خو دا اکثر عوام غریبانان زموږ د حق نه چې دی هغه لرې پاتې شوي دي ځکه چې مولیانو سره غم د خپل ځي دی د امامتۍ دی د پیسو دی د دانو دی ما ته ورځې یو کس وي چې ته په مولیانو پورې نښتې دا غریبانانی او په مخه وایي چې پیسې او دانې وګوره زما دې سره ما دانې دي ویلي چې مولوي صاحب دې هغه سره دې څوک مرسته نه کوي مولوي صاحب زه بلکې موږ خو دا اواز کوو دا چغې وو چې حقدار د مرستې د عزت او د قدر هغه هم دا علما دي زما نصیحت دي چې علماو ته دا دی چې تاسو به د دنیا د لاسه حق نه پټوئ دغه جدا مسله ده خلک هغوی له څه ورکوي څه نه ورکوي مرسته کوي نه کوي دا بله مسله ده دلته مسله موږ دې مولوي صاحب ته وایو موږ عوامو ته نه وایو موږ مولوي صاحب ته وایو چې ته ګورې داسې نه چې څوک د سره ښه وکړي یا څوک پیسو والی او ته د هغې د لاسه د هغه ماتحت شي او چې هغه څنګه فتوی غواړي هغه شان ورته ورکوي دا مرض په یهودیانو کې و ځکه چې هغوی کې مولیان ډېر وو او د دې امت په بعضو مولیانو کې هم دا بیماري اغشتي بل مرض په هغوی کې دا و چې د مانځه پابندي به یې ډېره نه کوله د مانځه پابندي به یې هم نه کوله زکات کې به یې هم اخوا دېخوا کول زکات یې منو چې زکات شتي خو داسې چل به یې کوو چې دا زکات یې خاص کړی و په دې احبار او رهبانو پورې دا پیران او مریدان او دا مولیان نو وایي دا به دوی ته میلاوي او دا د نږدې وخته پورې ګوره زموږ د پښتنو کې هم دا قیصه وه دې میاګانو دې مولیانو دې پیرانو دا خلک راګیر کړي وو داسې ما نه څوک نښه په کېږي دلته څوک مولیان او میاګان ناسي خو د اوس پورې دا خلک یې یرغمال کړي یو قسم د دوی په مال کې حق و دا به لازم ته هغوی له ورکې د دوی جنۍ به نه واده کې ځکه چې به دې کار وکړو دا ظلم دی د دوی جبې تورې دي د دوی خیرې قبلېږي او که دوی ناروا کوي سل ناروا کوي خو نسب یې چې دی میا دی او ملا دی دا د اوس پورې د پښتنو کې ډېرو اوس وشتي په بعضو علاقو کې خو الحمدلله اوس علم خورېږي نو خلک د دې قیصو نه اوس خبرېږي او ما تاسو سره خبره ذکر کړې وه زما ورځ پاکستان کې پروګرام یو ځکه نو هغه کلی ټول د میاګانو ډېر درانه خلک وو ډېر قدرې کړی وو زموږ نو زما هلته هغې سره نږدې بیان بیا هغوی د روټۍ پروګرام کړی نو ما ته وایي چې زموږ کاروبار دی ټول ګډوډ کړو ما څنګه وایي داسې دبدبه رو به مو هغه ته وایي بیان کې په مخه وایي چې دا قیصې نشته او دا نشته اوس وایي هغه دبدبه رو رو ختمېږي ګپ یې ولګو نو د اوسې پورې دا حقیقت دی چې دې خلکو په دې قیصو سره دا خلک یې رابند کړي وو د پلاني پکې دومره برخه ده د پلاني د بابا د نوسو پکې ځان له برخه ده د هغه بل د بابا د نوسو پکې ځان له برخه ده او دا خلک به یریدو وایي که دا دې ور نه کړو ته تباه کېږي دقه مرض یهودو کې وو زکات واله ورکه چاله هم د دوی هغه پیران هم د دوی هغه مولیان دغه وایي چې د زکات حق دار دي نو زکات کې هم کمی مانځه کې هم کمی وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة أو بابندي دما زكا ويورك ويزكاة دا منزا ودا زكاة دا قولي ترشي أمتون بني من لا لازم كرد هان طريقك اختلاف شتي ومسائلوكي خب أقول يم لازم دي بمنقم لازم واركعوا مع الراكعين أو ركوك ويسر دا ركوك ونكنا خاص د رکوع ذکر شو بعض مفسرینو به دلته دا خبرې لیکلې دي چې دوی کې دا مرض و چې دوی رکوع لحاظ به نه کوو نو ځکه ورته الله خاص د رکوع ذکر کړ او دا مرض زموږ په امت کې باغ چا کې دی چې څوک اسې پا
تونگی وی او منس پورا نکی دم در رکو لحاظ نکی رکو صحیح رکو دادا چی تا دلاسونو پا دی ورغو باندی او پا دی گوتو باندی دی زنگون دسترگ مضبوط ونیسی او را تیل شی دیتا وی رکو یعنی چی ملا دا سی معمولی ورقی او بیا آغا مزکی چلا دغیم بیا رو چی تکلی نیو بیا بسیجده پروتی نزک اللہ گوی تا رکو ذکر کرد بلا اشاره دیتا دا چی منز دا جمع سرکوی رکو کی دا رکو کون کو سر دا اتنیوی چی سب رکو کی وی رکو کی دا رکو کون کو سر نو پا دی یو آیت کی سو نصیحتونا دا منزل پا بندی کوی زکاة ور کوی دا رکو خیال کوی او دا جمع سر منز کوی اٹولی خبری پا گیدن نرائی بلا بیماری پا گوی کی دعوی چی نور تا بے مسئلی کولی و پک پلے بے عملے کولی دم باوی کی بیماری ہو لکا تورات کی چیسے دی اسمانی کتابون کی چیسے دی در چاہ دا پاروی دا خلکو دا پارا دوی دا پارا نہیں دوی صرف بیانی و عمل بے پک پلے نکے نزک اللہ ورتوی اتأمرون الناس بالبر آیتا سو امر کوی خلکو تپنی کئی باندی بر حری نیکی تا شامل دی تاسو خلکو تا نیکی بینوی و تنسون انفسکم او حیروی زانون اخفل و انتم تتلون الكتاب او حال دا چی تاسو الولی کتاب نور تا بین نسیتون اکو البخبلو پی عمل لکو اللہ وی زارونہ میر کڑی دی حال دا چی تر سلولی کتاب دری دو معنی دی حال دا چی تر سلولی کتاب دو مطلب یو مطلب دا دی چنین کتاب خلولی او پوئی گئی پی چی پا دی عمل پکار دی خوبیا پی معمل لکوی او یہ مطلب دا دی چی تر سلولی کتاب دا کتاب خوطا سلولی نو دا خوستا سو دا پارم دی او دری نور خلکو دا پارم دی نو سنگ پی تر سو عمل لکوی نو دلتی اسو مسئلی مختصرنی ذکر کرو اغدا خلق دری قسم دی دو نصیحت پا باب کی کاغا علم دی کاغا دعی دی کاغا مفتی دی کاغا عام مسلمان دی یو آغا سڑے دی چی بلت نصیحت کی او پخپل پیم عمل کی دا دو طور نوچت انسان دی بلت نصیحت او پخپل پی عمل دوی ماغ کستی چی بلت نصیحت کی پخپل پی عمل نکی دیم تاوانی دی او دری ماغ دی چی نی بلت وی نی پخپل کی دا طول نلوی تاوانی دی دی عوامو دا خبر مشور کردی دا وی بلت با آل نصیحت کی چی پخپل پی عمل کی او دا کمزوری خبرات بلت بویال نصیت کی چی خپل پی عمل کی چا دوی گی چی کم ذکر آگلی قرآن کی دی حدیث کی دی کم ذکر آگلی چی خپل پی عمل کی نو بلت بیوی پا موتا بندی دو کارون لازیم تی یو مؤمنانو تا دا خکار ویل او دا بدن منکول او دویم پا خپل دا اللہ پا شریعت عمل کول دو کارون پا موتا لازم دی یو سڑے دی بلت نصیحت کئی دا غلط کارنے منہ کئی دا خکار و تووی او پا خپل کوتا ہے دی نو پا دی دوانو کارونی کی باقی یو خوی عمل کردے دی گنا کنا دا چی نی بلت ہوئی نی پا خپل کئی دا پسا عمل کردے دی دا دن خودوان فریزی لاری کردی وڑی شو امر بالمعروف نهی عن المنکر دا طاقت مطابق دا وس مطابق لازم دے او پدی دین بانی عمل کول لازم دے نوچی نئے بلتا ہوئی نئے بخبلا کی دن خود بکارونا گڑ وڑ شو من دا وایو چی طریقہ خدا دا بلتا ہم وایا بخبلا پیم عمل کوا او بلتا ہوئے بخبلا کوتاہی کے دا تپا دا تاوان پلار روانی حکو بلت امنے و پخپل امنے کیا دا خطا بلوی تاوان کی بیا پروتی
خدي بازو ته چې دا وې ګیره ولې نه پرېږدي نو دې به یو ګناه یاده کې وي زه هغه نشم پرېښودی بله ګناه نو د هغې د لاسه دې څه کوي ګیره نه پرېوځ دا عجیبه منطق دی علم دی په ډبل کې د ګناه د لاسه ګناه کومه ښه ته په یو ګناه کې اخته او ګیره وړکۍ یې لري کې ده په ته په بله ګناه کې اخته یا بعض کسان دا وایي وایي ده چې دا ګیره پرېښود او دا د عوامو انتهایي غلطه خبره ده وایي د دې نه خو ښه دا و چې ګیره نه وی پرېښودې ولې لکه وایي هغه پلاني له دوکه ورکړې ده یو قصه بره وایي نو وایي د دې نه ښه دا و چې ته ګیره نه وی پرېښودې ظالمه دا تره کوم ځای خبرې کوې او د کوم ځای نه دي زده کړې دي پلاني له دوکه ورکړه دا د دې یو ګناه وه ته پوس بل ګنام کې چې راګیره لري کا شهوت د بګیره ورکیم دی او بیګیره کیم دی شهوت ته خېټي شهوت ته عورت دا کې د ګیره خاون دی او که خره له سپا ګرځي دا په دې دوانو کې دی کله په دې ګیره ول باندې او شهوت غالي بشي کا د خېټي یا د عورتي د دې نه ګناه وشو اگر بیګیره ول باندې شهوت غالب شو راغلم ګناه وشو نو هغه سره ګناه بلم دی چې هغه ګیره وړه کړې دی یا کړې دی او د دې ګناه یو ده نو دې عوام خپلې تلي خپلې کورنۍ تلي او په کې مسلې تلي خو بله مسله د عوامو څه ده وایي د ګیرې وړې کولو نه غوره دا ده چې بالکل یې خرابوي داسې عجایباتو کې ده دا مسله چې دی ګورې د کوم ځای نه یې زده کړې ده پته نشته لکه چې دا ګیره پرېږدي ولې نه نو یې دغه پلاني پېژن چې بیا وړه کو ځکه یې خرېد کم سړي چې ږیره پرېښودې ده څه نه څه او وړکۍ یې دی ګناهګار دی دې کې شک نشته خو ده څه نه څه د الله په امر او د پیغمبر په امر باندې عمل کړی دی پرېږدی پیغمبر وایي کهم پرېږدی د څه نه څه پرېښودې ده عمل خو یې کړی دی که چې ورته سهار ماښام نښتې دی او سپا کوي یې هغه په څه عمل کړی نو کم یو غوره شو ګناهګار خو دواړه دي خو دا چې وړکۍ یې د ده ګناه کمه ده د هغې یو نه چې بالکل یې خرئ دا یو څو خبرې د عوامو کې مشهورې دي نو که چېرته تا ویني او ته یو سړي ته وایي چې نشه مه کوه وایي راځه مړه راځه لکه ولې هغه نصیحت کوي نو دې د اول خپل ځان برابر کیږي دا چا ویلي چې ته به نصیحت اله کوې چې کله ته سو فیصد برابر کمې زیاتې خو موږ ټولو کښتي همږ د ته زړه ورکوو په دې نه ماته ته به ولې کوي طریقه دا ده په خپله به عمل کوو بل ته یې ووایه خو په خپله چې کوته دی پرېږده چې نورو مسلمانانو خیر خواهي خو کوي که نو بله غلطي زموږ په عوامو کې دا ده ډایرکت د سړي خولې ته وردنګي وایي اول د خپل ځان غم وکړه دا ډېره غلطه خبره ده او په دې عربو کې دا ډېر ښه عادت دی که بیدینه ورته نصیحت کوي او که دیندار دی ورته واپسې کې دعا کوي او دا جدا مسله ده چې عمل پرې کوي که نه کوي خو د هغه ته شکره نوم ووایي او دعا ورته م وکړي زموږه به درسي بډ بډ ګوري راشي نو که ملا ورته نصیحت وکړي دی جواب کوي وایي زموږ خو مذهب جدا دی تره کوم مذهب خبرې کوي او یا په دې ورته ځان دسې لږ کمزورې ښکاري چې ماته چا نصیحت وکړو نو موږ ته هم پته لوي نو چې پته دی نو کوي ولې نه او چې کله دسې لږ کمزورې ورته نصیحت وکړي وایي ول د خپل ځان غم وکړ دا ټولې خبرې غلطې دي یو سړی په خپله کوتاهي کې پروت ته تا ته وایي چې کوتاهي مه کوه نو ستا خیر خواهي لټوي یو سړی سګرټ څکي نشه کوي او هغې خراب کړی دی بیمار کړی دی او بل ته وایي ګوره مې کوي یعنی دسې به شي څنګه چې زه یم او بل ته یې مړه وایي خپل ځان خپل غم وکړه نه نه الله دې سره ښه وکړي چې زموږ خیر خواهي کې او دته نصیحت دا دی چې ته یې په خپله هم پرېږده ورسېدې به دې خبره کړو د یو څو مسلې اهمې دي یاد یې کوي افلا تعقلون ای نو تاسو د عقل نه کار نه اخلئ قرآن کې به ځای په ځای ده ټکې تاسو واورې را به شي چې
دوی ولی عقل نه استعمالوي، تاسو ولی سوچ نه کوئ؟ دلیل دی په دې باندې چې مؤمن به د ځان نه ړوند مقلد نه جوړ کړی چې بس څه ورته ویلی کیږي او څه کیږي دی به روان یو، یا به امعی امعی څه ته وایي؟ انی معک، چې ته څه کوې زره سره ملګری. دې څه به نه وي مسلمان، مسلمان به څه کوي؟ دی به قرآن او حدیث په نصوصو کې سوچ او فکر کوي، دا خبره الله کړي ده که نه ده کړي، دا خبره پیغمبر کړي ده که نه ده کړي، د هغې نه بعد به کار کوي. ها الله منع کړو د څه نه؟ چې حرام به نه خوري، لکه دین په مقابله کې به دنیا نه لی. مخکې نصیحت وشو حق به نه د باطل سره ګډوډ کوئ او حق به نه پټوئ، دوکې دړکې به د عوامو سره نه کوئ. نو د هغوی د مولیانو خو کاروبار په دې روان، خېټې ټولې به څه ډکې دي او بدرې کیسو ډکې دي. دا اکثر چې د بیدتیان د دې حق پرستو نه خپه شي د مولیان، نو خو په دې ته خفه کېږي کنه چې کاروبار ولا کاروبار ولا خراب کړو، هغه سره خو بل څه کار نه. اوس دوی په یره کې شو چې دا به موږ څه کوو، دا خو به موږ باندې ټولې لارې بندې شو. الله ورته طریقه ښیي، واستعینوا بالصبر والصلاة، او مرسته غواړئ د الله نه په صبر کولو او په لمونځ کولو سره. طریقه دا ده چې د الله نه مرسته غواړئ په وسیله د صبر او د مانځه. الله به تاسو د سختو نه بچ کړي، برکت به هم ستاسو په مال کې واچي، د حرامو نه به مو لرې ساتي. دوه کاره وکړي، کم کم صبر او لمونځ، او دا دواړه هغه اوچت عبادات دي. که موږ تفصیله لاړ شو نو خبره به نه ډېره اوږدې شي. بې شماره فضایل درې دواړو عبادتو په قرآن او په حدیث کې راغلي دي. نو موږ ته پکې نصیحت دی چې صبر په ځان کې راولئ او د لمونځ پابندي کوئ، الله به هم د حرامو نه ساتي او الله به درباندې رحم وکړي. رزق کی بڑی برکت، بچو کی بڑی برکت، په عمر کی بڑی برکت. ځکه چې د حرامونه بندېدل د څه غواړي؟ صبر غواړي. ګناهونو نه بندېدل صبر غواړي. صبر دې قسمه دې موږ ذکر کړی، په طاعت او په دینداری صبر، د ګناهونو نه ځان بندول او په تقدیر باندې صبر. اوس دلته الله هغوی منع کوي د ناروا کارونه، ناروا کارونه به ځان صبرې. نو لمونځ چې ورسره کوې نو رابطه دې د الله سره مضبوطېږي. نو چې اوس یو سړی ځان د ګناهونو نه صبر کړي او رابطه د الله سره مضبوطه کړي، نو الله به په ده باندې د رحمتونو دروازې نه راکولوي. ځکه هغوی ته الله دا نصیحت وکړو، وانها لکبیره، او یقینا دا کار خامخا ډیر ګران دی، الا علی الخاشعین، مگر پاجزی کوونکو پاگوی نده ګران. دا عبادت نه، دا صبر او لمونځ، دا کار څه دی؟ ګران کار دی. او ځکه دا خبره تاسو ته وکړم چې دا دینداری ګورې آسان کار نه دی ګورې. ځکه چې دینداری دې ته وایي چې ته به خواهشات تابع کې د الله د دین، د خواهشات به د خپې لاندې ږدي، د پیزار لاندې به ږدي. دنیا به تا ته څه سوي، خواهشات به یو سوي، بچي به بل سوي، ښځه به بل سوي، خلک به نور سوي. ته به د ټولې خبرې سیټ ته کې او د الله د الله د رسول به منی، دا ډېر ګران کار دی، دا آسان کار نه دی. نو الله وایي چې دا عبادتونه ګران دي، آسان نه دي، خو دومره ده چې په عاجزي کوونکو باندې گران ندی، اگوی تا اللہ سان کری تھی. خوشو عجزی تا ہوئی، او مخ کی دا خبر تیر شیوا چی دا عبادت یو اہم رکن سرے زان عجزہ کول اللہ تا زلت، دا اللہ پا مخ کی عجزی کول. عجز خلقو تا دا عبادتو نا گران ندی، اگوی تا سری اسان تھی. دا سوق دي الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم، دا كسان دي چې دوی يقين لري چې يقينا دوی ملاوي دون كي دي دخبل رب سرا،
وأنهم إليه راجعون أو يقينا دوي خام خاغة ورقرزيد كدي دا جزي كونكو صفت بيان شو چی دوی دا یقین ساتی چی دا خپل رب سره با ملاقات کی او ظن چی دے کرن دا پاربی کی دا گمان دا پارم استعمالی گی او دا یقین دا پارم استعمالی گی دلتا دا یقین دا پار الذین یظنون دا مطلب نہیں چی اگوی گمان کی چی اللہ سره ملاوی زکی چی اگو مومنان دی دا یقین دے چی منگو دا اللہ سره ملاوی نگورا دا دوی چی عجز دی او جزی پا کی دام دی دل اثر چی دوی پا زین کی پا زلے کی دا خبر پا خد چی منگ دا چا سر ملائی ہو دا اللہ سر دا غی دل اثر پا کیا جزی دا جزی علا پا انسان کی رزی چی دتا اللہ سر ملاقات داو تا مقام اخی او دا خبر زین کی تاویگی را تاویگی چیزا غا اللہ تا واپس کی دون کے دلتا که سوک دا سوالو کی چی دا منس کو منافقان ان کی او آغا خلق کم کئی چا جزی بکی نشتی نو سنگ اللہوی چی دا کار گران دے مگر آجزی کون کو دا پار آسان دے دیس خنور خلق کم کئی کنے کئی نو سی جواب بے منز گورا چی کلم قرآن و حدیث کی رائشی کنے آغا منز تی مراد دے کم منز چی اللہ گواری و سنگ آغا گواری ہر منز اللہ نگواری نہ ہر منز اللہ قبلی چیو سڑے رہا چی ٹنگی ہوئے اور ڈزر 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 ہوئے تو اگر دیتا منز آسان دی نو دا گئے دا منز سے منز دلتا دا منز دا آگا منز مراد دے چی پائی کی خوشوی اتمنانی سکونی دا اللہ طرف تا توجوی دغ منزو نگران دی اور دا سبحان اللہ دا اللہ سن اشنا خبر دا واللہ چی دغ منزو نگران دی دغ منزو نکول دا آسان کار ندی مگر دغ خلقو تا اللہ سان کردی جب اچھا کیا جزی یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام بل خطاب یہ خطابو شکر نوز دا بیا خطاب دے نو بیا ہوتا اللہ دغوی اے اولاد یعقوب علیہ السلام اغنی کیا ہوتا بیا رایات کو اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم رایات کی نعمتو نظم آغا چی ما انعام کرے دے پتاسو و انی فضلتکم علی العالمین او یقینا ما تاسو غرکڑی پا مخلوقاتو ورون خبر شیوہ چھا اللہ ولی دوی تا دا آواز کئی اسرائیل چاہتا ہوئی نعمتون و تولی رہ دی دا طول خبر شئید خود آیت کی دا دی چھا اللہ و تولی مطا سغورا کڑی پا مخلوقات او قرآن کی دیو بل سر تکراو نرازی نپا حدیثونو کی تکراو رازی ندر قرآن و دا حدیثی بل سر تکراو رازی نو قرآن کی دا دی چھ کنتم خیر امہ زمان دی امت تا اللہ و جتا سو غور امتی حدیثونو کیم دا خبر نو دلتا مطلب دا دے دو دا افضلیت دلتا نسبی دے یعنی اللہوی ما تاسو غور کریے پا مخلوقاتو حاغ مخلوقاتو چستاسو دا زمانی تھی یعنی پا خپل وقت کے بنی اسرائیل دا ٹولو نا دا ٹولو نا غورو اولی دوی غورو پیغمبران پا گڑیر را گلی علم ورسلو کتابون ورسلو دید اللہ صلی اللہ دوی غور کری چی پا مخلوقاتو دا آگا زمانی نصیحت ورطا اللہ کی واتقو یوما اویری گئی دا غلوی ورزینا دا آخرت نیرہ دا دا بنی اسرائیل دا پارم نصیحت تے زمان دا پارم دے دا راکن کو طول دا پار دے چی ویری گئی دا غلوی ورزینا قیامتنا چی کرے دا قیامتنا ویرے گی نو کوشش بکے چی آغا ورز کامیاب شی او دا اللہ دا عذابنا خلاش نو دا یاد کئی چی او مجرم
چی بچ کیگی نو پہ یوسو طریقو سر بچ کیگی. کل چی یو مجرم بانی جرم ثابت چی نو دے پہ یوسو طریقو سر بچ کیگی. یو طریقہ دادا چی دد پزے بل سڑے رہونی سی دیسم کی لگا جرم یو کڑے ری آگے پریخو دو داگا پزے بل رہونی. دویم طریقہ دادا چی مخوریز خلق سپارش لورش چیز خیر دے بیا بینک. دریم طریقہ دادا چی مال ولا گئی خدیر مال ولا گو چی دے خلاش رشوتو نو چلاو. نو سلورم طریقہ دادا چی ملگرو تا کام قبیلی تا بووی پا زور بیرا خلاس کو. سو طریقے شوی کمی کمی دیو پا بدل کی بل سپارش مال لگول یا پا زور. رب العالمین وی ویرے گئی دا قیامت تا ورزینا آغا ورز چی پا دی سلورو طریقو کی یوم پا کار نرازی. نزکی دوی لا تجزی نفس عن نفس شیئا چی نبشی لری کولے حس نفس دا بل نفس نسشے دا بل نفس مجرم دے نو حس نفس دا دی مجرم نسشے نشی لری کولے. یا لا تجزی معنی چی فائدہ بولے نشی ور کولے اس فائدہ تا رسول نشی لر کولے اگر کستا مور پلار تھی اگر کستا قام قبیلت. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعًا او نبشی قبل دے ددگا نفسنا سفارش دامکار نکی. خدا ایت کی چی قرآن کی سفارش دو قسم ذکر شوید ثابت او آغا شفارش سی اللہ بن کڑے دے منہ کڑے دے نیو آغا سفارش دے دے کافرانو پا حق کی مشرکانو پا حق کی دانی شکے دے. دویم سفارش چی دا موحدینو دا پارشتی پا آخرت کی دا بایی قرآن و حدیث نثابت تی او دا غید پر دو شرطون دا دی رابش انشاءاللہ روان آیتونو کی چی یو اللہ رازی در ادوانونا او دوی مدا چی اللہ اجازت ورکی آغا چاہتا جی سوک سفارش کی دا غید بعد با سفارش کی. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْل او نبا غست لے کی گدا غنا سبدلا یا سفیدیا رب شیر روان آیتونو کی اللہوی که دا کافران دا طول دنیا روالی کنا اوی لگئی چی بچی دا آخرت تسختونا نونیشی بچ گئی دی. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ او نبدا دوی سرم رست وکڑیشی سوک بو سرم رست کنا اللہ پا مقابلے کی سوک مرست نیشی کوا کنا طول دنیا دا سر ودری کی دا اللہ پا مقابلے کی سنیشی کوا اس گور اللہ بیا پا دیر روان آیت کی بنی اسرائیل تخبر رکی نعمتون و ترائی دی. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ او کلچ منتاسو خلاس کرائی دی فرعونیانونا کم ٹیم کی چی قرآن نازل شو او کم یہود چی ہو پا ٹیم بانی دا اللہ خلاص کری دی فرعونیانو نا ادو پلار نکے خلاص کری نو پلار نکے سر احسان و کشرانو احسان دی ذکر ہوتا اللہ دا خبرک او کل چی منگ تاسو خلاص کری نجیناکو مانا خلاص ہم کری من آل فرعون دی فرعونیانو نا آل دا خاندان پا مانم رازی خپلوان او کل آل پا مانا دا تابدار و رازی دا کشران نو کل چیویلشی آل و فرعون نو فرعون او داغ ملگری یا تابدار لن و تبیا منگوی فرعونیان کل چی منگتاسو خلاس کری دا فرعونیانو نا فرعون دا لقبو دا هر آگا چاچی آگا با باچائی کولو پا مصر باندی لکا
پروم بانی چی بمشرو اتو بے قیسر وی پا فارس بانی چی بمشرو کسرا پا حبشی بانی چی بمشرو نجاشی پا یمن بانی چی بمشرو تبع مصر بانی چی بسوکم باچا وغت بے فرعون وی وز دا فرعون چی کم دے دا مشہور دا چی دا موسیٰ علیہ السلام سر مقابلہ کردے دا دے پا کی مشہور دے او دے پا دی مشہور شوئے دے زکر چی دا ربوبیت دعوی کردے دا او بلدہ چی پا مقابلہ دا موسیٰ علیہ السلام کیو نو قرآن کی چی فرعون رائشی دے تی مرائیتی بیدہ دا نمسو بعض مفسرین کوشش کردے دے چاداوی لیوی ددنم قابوسو قابوس چاوی لیدخ پلنم مصعبو او مشعور داری چیوی ددنم ولید ابن مصعب خفلنم ولیدو او دے باچاو دے مصر لوی ظالم باچاو دے دے سخ ظلمون کری دے بنی اسرائیلو سر و سوال داری چی دا دولی کری دی نو جواب زبا مختصر جواب درکن دا خبری اگدی دی ہو خبر با مختصر کن خیست جوابی دا دی او دا زرط کزیگی او بعض محققین و علماء دیل ترجیح ورکڑی دا چی ابراہیم علیہ السلام اگر دا خبر کری وا چی زمان پا دی اولاد که با اللہ دیسی خلق پیدا کئی چی آگا با زورور شی پا دی خلقو بانتی نو بنی اسرائیلو که بیاد دا خبر دی ابراہیم علیہ السلام مشورو نو وقت پا وقت بیوی وی اللہ با منگ زورور کئی چا دا خبر کڑی دا وی دا جی ابراہیم علیہ السلام کڑی دا او اللہ با منگ لطاقت را کئی او زمان با باچائی را شی او دا ظالمان با اللہ تبا کی او دا خبری بے کولی نو دا خبری ورسی دی چاہتا فراؤت نو چکل آگا تا دا خبر ورسی دو نو آگا امرو کو چی دا دوی علکان آگا لالوی نو یو کال بے لالول مڑکول بے او یو کال بے پریخوت دا وجہ دیسی زرط پریوزی دوی مدہ چیوی فراؤن خوب لیدلو چی دی بنی اسرائیل کو بسک پیدا کی گیا آگا با دا اگر پلاس با دا بچائی ختمی درے مدہ مشہور دوی ویدت کاہنانو دا خبر کڑے وا چاو تا دا خبر کڑے وا کاہنانو کاہنانو تا کڑے وا چے نجومیانو تا کڑے وا چے دیسی حکاری دیسی چے بڑی بنی اسرائیلو کی والک با پیدا کی گیا دا اگر پلاس با اللہ ستا بچائی ختمی نو ایدت بیدہ امرو کچھ دا لکان والا ختم کیا عوامو کی دا مشہور دا خدا بھی سند ادا دا دیدی سے مضبوط سند نشتی نوازی ہم داخ کری چی بنی اسرائیلو کی خبر مشہور ہو دا چا دا ابراہیم علیہ السلام دا زمانی نو دا ابراہیم علیہ السلام خبر ہو چی دا دی فرعونیانو دا دی ظالمانو حکومتو بنی اسرائیلو پلاس ختمی نمدق خبری دا یرین فرعون دا دوی سر دا ظلم کا قسم قسم ظلمون آگا با بنی اسرائیل باندی کلی تھی قسم قسم ظلمون نو اللہ آگا ذکر کئی یسومونکم سوء العذاب رسول بیتا ستا بدبد عذابنا یاد کئی آگا وقت اسی دیر بے وفا خلق خود یہود کم اللہ چھو سر دمر احسانات کرو بیداغ اللہ و نمان اللہ اللہ و تیوی ماستا سپلار نکد فرعونیانو نخلاص کردی و یاد کی کنا خبر او دوی سلام تاریخ پروت بدبد عذابون اللہ کا عذاب ذکر نکو بدبد عذابون مانای جی دیر سختی ہوئی عذابون دیر یو پکی داو یذبحون ابناءکم علال والبیزامن ستاسو علکان بے علالول و دی طریقی سر چی یو کال بے علالول بل کال بے پری حود دا یاد کئی بل زی کبرتبیہ بینو مدی بزورت رازی چی فرعون دا بنی اسرائیل زامن دو پیری علال کری تھی
یعنی دو پیریاغام ورکړي یو دا دی ابل په خپل ذکر راشي نو چې ستا ذهن کې دا ځایي چې دا د ابتدا نه له موسی علیه السلام شتي نشتي لا پیدا شوی هم نه دی خو دا ظلم په بني اسرائیلو باندې شوی دی زامن د هغوی علالولی کېږي ويستحيون نساءكم او جوندي به پرخودي زنان استاسو يا او به پردي کولي به زنان استاسو يستحيون کی دو معنی پرتی یا د به حیا کولو او یا د چې د جون خبره حیات نو الکان به وجل او جنکی به پریخودی نو دا ترجمه هم صحیح ده ژوندۍ به پریخودي زنانه ستاسو او یا دا چې هغو به به پرده کولې په څه طریقې سره چې زنانه به یې کتي چې د کومې زنانه په خېټه باندې حمل دي نو دې ته لاسه به د بني اسرائیلو زنانه به پرده کولې او دا ظلم یې ورسره هم کوو ګوره دلته یې ووایي چې ستاسو زامن یې حلالول او دی ورته ویلي وو چې ستاسو لوڼې بې حیا کولې یا پرېښودې وایي ستاسو ښځې بې حیا کولې یا بې پردې کولې او یا یې ژوندۍ پرېښودې نو دې زنانو ته یې ویلي لوڼه ولې ونه وي نو دا زامن مخکې نه تېر شي دا دې څو د هلکانو د دوی نه مخکې دي خو بیا هم د قوم لوڼې دي نه نو ولې د زنانه د قوم لوڼې دي د دې قوم لوڼې نه دي لکه اوس موږ چې موږ پښتانه نو عامه خبره چې کوو زموږ لوڼه د قوم لوڼه نو د زامن څنګه راغلو نو ولې د لور څه زحمت دی لور نعمت دی نو خو منم ستاسو ټولو خبره منم څنګه چې د زامن د دوی وو د دې قوم د لوڼه د دوی د قوم نه نو ولې ابوی بصیر اووی به صرف زامن د دوی حلال کړی د چارور به نه حلال کړی جواب دی بالکل برابر هولټه دی وی دقیق جواب ابتدا دغه الټه کړه تل دا خزی او ته په دی وی چې په دوی کې غیرت راشي ستاسو خزی نو په دې خطاب کې غیرت په سړی کې ډیر راځي لکه اوس یو قوم ته سو خطاب کوي چې ستاسو ښځې بې پرده شوې نو دې سره په دې ټولو اورېدونکو کې غیرت راشي نو ځکه الله دلته ورته دا وایي والله اعلم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او پدې نجات کې نعم او فی ذلکم ذلکم کې اشاره ست ده د نجات ته د الله چې دوی خلاص کړي او پدې خلاصون یا پدې نجات کې بلاء انعام بلا ګره پر به کې دو مانو کې استعمالي نعمت تم وي او امتحان تم وي په دواړه خبرې صحیح ده پدې کې لوی امتحان او پدې کې لوی نعمت وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او بديك نعم ده طرف دربستا سنلوي يا او بديك ازميختو ده طرف دربستا سنلوي لوي ازميختو او لوي انعام دي خا وش بل انعام دي ايت كي كم انعام ذكر شو د فرعون یې نه د بچ کېدو نو اوس بل واوره واذ فرقنا بكم البحر
او کله چې بیل کړو یا جدا کو منستاسو د پار دریاب و اذ فرقنا بكم البحر فرقنا معنا بیلول جدا جدا کول رابی شي پر روان درسونو کې چې د دریاب په منځ دوه شو او هر یو یې سې کالطود العظیم د غټ غر په شان شو او په منځ کې وچه لار ووته چې په هغې باندې موسی علیه السلام او بني اسرائیل واورېدو الله و اذ فرقنا بکم دا با د دې دپاره ده یعنی ستاسو د بچ کولو دپاره ستاسو دپاره موږ دا کار کړی البحر دریاب او دا قصه به تفصیلا راشي خلاصې دا ده چې کله الله موسی علیه السلام ته امر وکړو چې بني اسرائیل ځان سره د شپې وباسه نو هغه د ځان سره دا بني اسرائیل وویستو فرعون چې خبر شو نو هغه پسې ور روان شو په لکه او خلکو په دې کې اختلاف ته څوک وایي اتلس لاکه فوج د هغه سره څوک وایي شپږ ویشت لاکه او څوک کم او زیات ذکر کوي الله اعلم او دوی ورپسې شو یو دریاب دی چې هغې ته بحر قلزم ویلی کیږي نن سبا ورته بحر احمر وایي او دا د مصر او د فلسطین په منځ کې براتو ځکه چې دوی روان شو د مصر نه او د مصر نه روان دي په طرف د فلسطین نو د مصر او د فلسطین په منځ کې به دریاب راتو چې کله د فرعونیان په دوی پسې ورسېدو او نږدې و چې راګیر کړی وې الله موسی علیه السلام ته وویل دا مسا دې دریاب نه راواچوه نو دریاب دوه ایسې شو په منځ کې وچه لار ووته موسی علیه السلام او دغه ملګري پې تیر وتو او چې کله فرعون او فرعونیان برالو الله امر وکړو دریاب ته نو بیا یې وشو نو الله وی یاد کړي هغه وخت کله چې موږ بلکو دریاب هم دوه ایسې کړو ستاسو د بچ کولو دپاره فأنجیناکم بس خلاص میکړی تاسو وأغرقنا آل فرعون او غرق مکړل فرعونیان وأنتم تنظرون او تاسو ورته کتل دې کتو کې څه فایده ده د دشمن په هلاکت خوشحالي بله نه ځکه جواب دی یقین په خبره راغی چې او دوی هلاک دي اوس که دوی ته موسی علیه السلام وروسته ویلی وی چې هغه مړ دی نو کیدی چې هغه نیو نیو مسلمانانو دې خبره کې بعضو شک کړی الله وی تاسو په خپلو سترګو ولیدل هغه فرعونیان چې تباه شي سبحان الله الله څنګه د خپل نعمتونه رایدی وی په خپلو سترګو مو ولیدو چې هغه فرعون او فرعونیان تباه شو بیا هم تاسو دغه رب نه مانی او دوی ته ښه معلومه ده او دلیل پې دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله مدینې ته راغی نو یهودو به روژه نیوله تپوس یې څوک ولي وی په دې ورځ الله فرعون او فرعونیان تباه کړي دي موسی علیه السلام او بني اسرائیل له نجات ورکړی ځکه موږ د روژه نیسو شکر ادا کوو یعنی دوی د دې هر سنه دا کشران دي د دې هر سنه خبر دي نو ځکه الله وی ته وایي چې ستاسو له مشرانو سره ما دا ښه کړي دي خبل کار بله بیماری د دوی ذکر کیږي او بل انعام وإذ واعدنا موسى أو كلتي من قواد وكرد موسى عليه السلام سلام موسى عليه السلام ذكر بالقرآن كي يوصل شبك دير شبيري راغ لأيد أو بطول البيغمبران كي يدي تذكير زيادة راغ لأيد وجد آغي سدا وجد آدا چې زمونږ دی پیغمبر هم ډېرې سختي تیرې کړي دي او دی موسی علیه السلام ډېرې سختي تیرې کړي دي نو په دې کې څه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته تسلی ده چې ستا یې ورور هم مخکې ډېرې سختي تیرې کړي بل دا چې د بني اسرائیلو کې ډېرې داسې بیماریانې وي چې هغه په دې امت کې شتې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې ویلي هم دي چې تاسو به تابعداري کوي د یهودو نصاراو تر دې که چېرته هغوی یو سوړي ته ورننوځي تاسو پسې ورننوځي نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم
دی امت تبوخ پوخ نصیحت کو او اللہ قرآن کی دی بنی اسرائیل تذکرہ ڈیرا گئی. موسیٰ علیہ السلام دی نوم پہ بارے کے بعض علماء دا فائدہ ذکر کئی وی دا نوم دا دو ٹکو نہ جوڑ لے مو دا جدا ٹکے رہے سا جدا دے نو دا مو بے دوی پہ جب کی اوبو تاوی او سا بے اوانی تاوی اوبا اوانا اولی دتا دا نوم وی زکر چی دے مور دا اوانی پہ لرگی کی یعنی کم سندر تا یا چوالا لرگی نہ جوڑ کرے اوبو تے گزار کرے او بیا فرعون کور تر سیدرے دوال تر اوچت کرے وی زکر بے دتا دا نوم وی موسیٰ او بعض علماء وی چی نا دا نوم پی مور دا مخ کی نیخو دے خود دا حالاتو سر برابر شو موسیٰ علیہ السلام اشنا پیغمبر تیر شوید دیر بادر انسان او دا بادری بے سقی سیکو خود فرعون پا مقابلہ کیولا ہو اشنا پیغمبر تیر شوید موسیٰ علیہ السلام اللہ وی منگا چکل وادو کرد موسیٰ علیہ السلام سر اربعین لیلا دا سلویخ تشپو دا ولی اللہ دا لوزو کدا گوی سرن آگا دیسی یا دا سر دا وادو کرد آگا دیسی چکل دا بنی اسرائیل ووڑی دو دا دریابنا بیا پا صحرائی سینا کی یا پا میدان تیح کی دوی پراتو نو دیس غنیشی که دی چی قوم دی بس دقیشان پروتی دوی دی پاره یو اسمانی کتاب پکار دی دی جون دی تیرولی یو طریقه پکار دی نو اللہ سبحانه و تعالی موسیٰ علیہ السلام رو گوختو کوئی تور دی التسلویخ شپی موسیٰ علیہ السلام تیری کری بیاول اللہ تورات ورکو دا سلویخ شپی بیولی تیری کری داری که ولی نور کو دا تورات نو ای که فائده داری چه کل انسان دیسی زان لیوزی که وقت تیر کی گنه نو دی دنیا نه بلکل جدا شی توجه اللہ تا سم برابر شی نو دالتا سلوی خورزی تیر کلی و یعنی دا هر سن جدا و صرف دا اللہ بندگی نبی اول اللہ کتاب ورکو نو باز وی پا دی امت کی دا صوفیان وی منگ چی دا چیلے لگو سلوی خورزی نوی دا موسیٰ علیہ السلام لگولیو نو یو خود دی جواب دادی چی موسیٰ علیہ السلام تو اللہ ویلی اجراش تا دی چای ویلی اجراش دوی مدا چی تا موسیٰ علیہ السلام لگولی لڑی زمین پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام بسی ورشکل پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام جو نوگو را چتا آگا سلوی خورزی چیلے لگولی دا یا نوری سورزی خاص کلی دی نا کده دین دعوت ته و که دین داری ده او رزی بولا نخاص که یعنی شمار با نخاص که لارشه چی سمره که دیر شو رزی سلویق پنزوز طول عمر بگیاوس نو دا استدلال کمزور ده چی موسیٰ علیہ السلام دا کار کرده نو پیغمبرو دا اللہ پا عمری دا کار کرده او دا دیبم تفصیل پر روانو در سنو که خرازی کار داوشو چی شاعت دا پزن پس نائب سوک بره خو حارون علیہ السلام سورہ عراف او سورہ طاہ دی کے وہ تذکر رہش ورطیوی نصیحت کوا اب وقت پہ وقت نصیحت کوا حکوم پہ زورہ ورشو او خباست طول سامیری ہوکو سامیری دا چل کڑو چی دے جبریل علیہ السلام چی کل راغلے دے فرعون دے تبایی پہ وقت پہ اس بندی سو دے روایت کی رہزی نو دی اسی و بکم زیمان قدم یا خودو دا آغا زین با یعنی شنوال بال تراختو شنوال برا ٹوکی دو نو دی سوچ کردی چی دی خور کی کمال دی دا آغا خور دی زن سر بیو موسیٰ علیہ السلام چی اللہ سر خبرو للاڑ و ملاقات للاڑ دی قوم تا دوی چی تاسو سر چی کم کالے پروت تی اگر طول لہو باسی ولی رو باسی ادیبم تفصیل لیشی و تیوی اگو سر خدا کالے لکا زیادی بکی دیتا غنہ کستو دا قبطیانو نا فرعونیانو نا دوی سر خو خپل نو کنا نو دی استعمال دا پارے بید اگوی نا سورزو پور رواگستو
نو ته وی دا خو تاسو بوج راغستل دا خو ګناونه دي دا خو پردي دي دا کایلي روالي دا ټول اکالي ټول لوغستو او دا غي نه یو سکي جو او هغه خاوره بکی ورواچوله دا له امتحاني دي سي دا غسخينه به اواز راوتو له خوار اللوي اواز به کو او دا خو قوم نه نه مسلمان شوی دی او شرک سره له عدد دي او چې ویږدو چې اواز تر پرېوتو ته لګوي دا خو ته اواز راوسي لکه زمونږ د وخت د قبر پرس که چېرته د قبر نه ښایسته بینبي راغی نو بیا به جلري کې مړي که خو دې تینه پوځي ولي وي د قبر نه خوشبو را روانه دي او ځکه دا قیسې دوی کوي د پلانی بزرگ د قبر نه دومره خوشبو د پلانی هغه نه دومره خوشبو پلانی هغه دومره خوشبو حیران بشي او دا صرف د دوی د بزرګانو قبرونه دي ته لاړ شي د بقیې د مقبرې ته یا د نورو علماو مشرانو قبرونو له خو د دوی هغه چې مري دوی د قبر نه خوشبو را روانه د بجلیګر مولانا صاحب باره کې د هغه غزوي کې څو غالبنه خبره کوله چې آدم علیه السلام د هغه غسل نه راغله دا قسمه غلو د مشرانو مبارک چې آدم علیه السلام غسل نه راغی او تا ته چا وویل چې آدم علیه السلام او ته یې څنګه خبر کړ او پلانی د قبر نه خوشبو را روانه او قبر باندې ګولونه پراته وو دا د عوام متوجه کول دي دې قبرونو طرف ته موږ د دې نه منکر نه یو کیدی شي کله ناکله الله د چا کرامت را ښکاره کوي د قبر نه خوشبو روانه خو دا قانون دي چې نه دي چې همیشه به نیک عمل سړی مړ کیږي ډېر نیک عمل دي او د قبرونو نه خوشبو نه راځي قبر کې دنه سری د اهم خبره ده قبر پر سیدی هغه حکی دا کار په قبرونو باندې قیمتي کپړې قیمتي خوشبو نو عوام چې کله راننوځي راشي او دا خوشبو بوله الله وي سنه شنا خوشبو او خلکو له ګولې لکه ګوره حرم ته چې کله لاړ شي کعبه ته د کعبه باندې قیمتي قیمتي عطر د حکومت لګی قیمتي عطر پې لګی خصوصا د حجر اسود باندې رکن یماني باندې ته چې صرف د صحن ته ورننوځي به تا خوشبو لګي کله نه لګي پسلی خوشبو رہی نو دی پیر پرستو دی قبر پرستو دی صوفیو پا دی قبرونو دومره خوشبوانی اڑو دی چی تا صرف پا دربار پا خواد تیرے گی پتا خوشبو لے نو بس بیا دوی داوی وی دا جی دا قبر نرا روانا الگرز بنی اسرائیلو بندگی شروع کرد دسکے دا چا دلاسا سامیری دلاسا ثم اتخذتم العجل من بعده بیا تاسو ونیو وسخې په بندګۍ سره وروستو د تګ داغ نه هغه څوک دی موسی علیه السلام وانتم ظالمون او تاسو ظلم کوونکي وی د شرک نه لوی ظلم بل خو نشته دا د دوی اجرم دی د الله رحمته وګوره ځکه چې الله خو انعام ذکر کوي ثم عفونا عنكم من بعد ذلك بیا موږ معافي وکړه تاسو ته وروستو د دغه شرک کولونا لعلكم تشكرون د دې دپاره چې د الله شکر وباسئ الله پې دا انعام کړی و دوی شرک وکړو الله ورته بیا سي چل وکړو بخانه ہوتے ہوکڑا انشاءاللہ سباری درس کے وبیتا سدا ووری چی دوی پس طریقی سر دا توبہ ویستے ہو او اللہ والا دا توبہ سن قبول کرے ہو وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابِ او کل چی ورکو منگا موسیٰ علیہ السلام تا کتاب والفرقان او فرق کون کی معجزی دبل انعام دی وګورئ موږ موسی علیه السلام نه کتاب ورکړه د دوی د هدایت لپاره کتاب نه مراد تورات والفرقان فرقان فرق کوونکي ته وایي چې د حق او د باطل په منځ کې فرق راول بعض علما وایي چې دلته دا فرقان د دې کتاب سره تعلق ساتي یعنی داسې کتاب ولا موږ ورکړی و
چې هغه کتاب به فرق راوستو د حق او د باطل په منځ کې، او یاده چې کتاب جدا دی فرقان جدا دی. فرقان نه مراد معجزې دي چې الله موسی علیه السلام له ورکړي، هغه معجزو سره به د حق او د باطل په منځ کې فرق راتو. لعلکم تهتدون، د دې دپاره چې تاسو هدایت واخلئ. د الله په هغوی باندې بل انعام، په دې باندې به اکتفا وکړو. سبب ان شاء الله د 45 نمبر آیت نه شروع کوو، باقی نور انعامات به الله ذکر کوي چې بنی اسرائیل باندې خاص کړي. نو د دې لپاره ورته ذکر کوي چې بندگی د ده قرب وکړي، کم رب چې دا دومره انعامات په تاسو باندې کړي دي. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د الله د نعمتونو شکر ادا کړو، او الله سبحانه وتعالی دې موږ د ناشکرۍ نه وساتي. الله سبحانه وتعالی دې کم نعمتونه چې موږ لرا کړی دي دا دې الله زموږ نه کموي. الله دې دا نعمتونه ښه ډېر کړي، او الله دې د دې نعمتونو د لاسه په موږ کې مستي او نافرماني دې الله موږ کې نه راولي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.